بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹولو نوال دوستوں السلام علیکم ز نن دا یو ویڈیو کلپ جوڑوم پ مقصد ددا چھ دیا دے حیات بہت کما واقعہ شوی دو نو پدا کے چکم کا سونو دا دمو کم برخیل وز پخپلا کم برخیل یم وہ زونی پدا کی چی امجد نما کم وڑ کے وہ دغا دے مو دے ترس وے پہلا خبر دا چھ دا واقعہ کما دردنو کا واقعہ شوی دو وہ دے مو دا اوپردی زرمی پکے شہیدون شوی دی نو دا اول خبر کے روغل چیرا افغان شہری کم دی دے مو دا وڑ کی چکم دا افغان شہری ڈکلیئر کڑی و پہلا بیان دا روغلو نو یا وہ دے ثبوتون دے پورا دمو گرونو ورونو دا دمو شناختی کارڈ دے دمو جلیل افریدی نومادو او ریحان افریدی بوندے ہم او ڈیر خلق پہ جانی ریحان دمو تخلص تے دے امجد افریدی چکم پدا واقعہ کے شہید تے دا دمو دترس وے دے او آغا افغان شہری چے ڈکلیئر کڑے او نو دے غیر ثبوت خدا دے چے دا دے امجد افریدی شناختی کارڈ دے دتکم شناختی کارڈ چې دای په واقعیا کې ورې دل شوې خدای فوټو سټیټ الحمدلله په کوله کې پروت وو د یې هغه ثبوت دی د امجد افریدی د والد سیب چې کم دی په لکه څنګه پتا کې پته یې لګی چې والد سیب یې مغل باز نماد حاج مغل باز نو دا یې د والد سیب شناختی کارډ دی د هغه نه علاوه صرف دا نه چې زه د امجد افریدی خبره کول غواړم امجد ته مو د ترس وای دی د مو د ترز وینا مخ کې ز د مرود زکه چې مرود کم دی په دا واقعیا کې شهید شوی وړګې کم دی د مو کلی ولا دی د مو سره روستر شوی دی مو د وړکتوب نه وخلت اخره پرې د غر ټول تاریخ مولا مولون دی د مو سره روبېدلی دی د مو سره روغټ شوی دی همدغه شونتې امجد افریدی چې کم دی دا د مو کلاس فیلو هم و مو د ترز وی سرا سرا دا د مو کلاس فیلو هم په اورینټل ډیگری کالج چې کوم په خاور کې په عبدالر روډ باندې دای په اورینټل ډیگری کالج کې موږ ډوډو سبق ویلو ایف سی پر وې سمو ولمو د ایف سی نه بعد مو سبق پرې خلو هغه دی او کرا و د بی ای نه بعد په 2012 کې یعنی په 2012 کې هغه په فوډ کې نوکر شوی و فوډ چې کومه د مو ادورادو په هغه کې نوکر شوی و او دغه چې کوم زه تاسې له ښایم دا د هغه پروف دی دا چې په فوډ کې دای کوم نوکر شوی و هغه ټول کاغذات یې دادي د مو سره موجوده دي د دا نه علاوه چې په فوډ نه کله دی فارغ شولو 15 کله ده په فوډ کې ډیپټي وکړله نو بیا دای بهر لوړلو چې بهر لوړلو د هغه پروف هم شته د 21 فروری باندې دا اوس چې 2019 کما 21 فروری وا پاغه باندې د روغلای وو د ډاکومنټ سي د مصر موجوده دي د دسر نور مارګری هم د پټ شوی و دی هغه چې کم د پټ شوی و دی هغه ډاکومنټ سي دي د دسر نور مارګری د نو می اس بي ان شاء الله په ویډیو کې به تاسو دا سم نخ پوری خو ان شاء الله زه به دغه تصویرونه هم شیر کوم نو په 21 فروری یعنی تقریبا یو نیمه میاشت مخکې دا روغلی وو پاکستان نه روغلی وو او دا په استریا کې وو په استریا کې چې کله د دته د ډپټې نه فارغ شوی وو په دوه باندې په دا ډپټې کې څه مسالهی روغلې وه په چترول کې دغو ډپټي کوله نو د دغو څه مسله روغلې وه په هغه واجه باندې 15 کسان چې کم دي دا سسپینډ شوي وو بیا چې کله دی بهار وو نو یې دغه ورور دی په لندن کې چې پاته ورته ولګېده دلته د کسان بیا دوباره چې کوم دي په خپلو ډپټو باندې بحال شول چې کله د امجد له پته ولګېده چې دا کسان بحال شول نو هغه ورور ورته وویل کشف د ده ورور دی په لندن کې دی په انګلینډ کې دی د مو د ترز وی دی چې کله ورته پته ولګېده کشف ته وویل چې زه به پیسې درکم ولوړ شه واپس لوړ شه زون ها ولاکا چې ریپورت دي کی و د خپل ډیپټي ته چکما دو دا واپس دا څوک چې وصولی دا بیا د دې ډیپټي ته پورا د په های کورټ کې په خبر های کورټ چکم دی پتا کې هم کیس د شروع کړای وو د دوه وکیل چکم دی هغه مولون دی ټول د څومره ډاکومنټس دي دا به زه ان شاء الله په مزه مزه په شیر بینګم تصویرونه بیم شیر کم په ویډیو باندې بیم
زه دا تاسو له خایم امو د ویډیو کلیپ مقصد دا دی غوڼو چې اکثر په دا میډیا باندې دا خبره د موږ مرګریو پښتنو مرګریو وبریدو مرګریو ټول روچاته کړې نو دا خبره سپورټ کوي دا خبره سپورټ کوي چې دا ظلم شوی دی زوتای شوی دی د ټولو نه اول خو زه د دغو مرګریو د زړه د تن نه زه د دغو ملګریو شکریا ادا کوم. هغه چې څوک هم دي، هغه که سیاسي خلک دي، که هغه صحافي دي، صحافیون دي، که هغه غیر سیاسي تنظیمونه دي، هر تنظیم هر ور چې موږ دا خبره یې اوچته کړې ده، موږ ډېر کمزوري خلک یو، خو د دغو کمزوري خلکو سره چې دغو خلکو دا منډه شروع کړې ده، نو د زړه نه د زړه د تن نه زه د دغو خلکو شکریا ادا کوم. د دانه بعد خبره سه دا کول غوړم غوړو چې د مو دا کسون کم شهیدون شول، مولا تر وسه پرې دا کسون شهیدون دي، تر کومه پرې چې مولا دا ریاست دا کسون په دا باندې مولا صفوي نیوي روکړې چې دا په دغه دغه شي کې په دغه دغه کاتا کې په دغه خبره کې په دغه واقعیا کې ملوث وو، چې تر کومه پرې مولا ټوس شواهد ټوس ثبوت نه ملو شوي، تر هغه پرې د مو دا کسون چې کم دي، د مو دا وونه چې کم دي، د مو دا بچي چې کم دي، د مو دغه بچي د خپلې ځوانان دا د مو شهیدون دي، و د مو دا خوسته د ټول مفردینا د تمام مفردینا و اسرائیل اسرائیل د پښتنو نه چې ورونو دا خبره زر اوچتوم. مو په دا میډیا باندې واورېدل اکثر چې وبریدو په تاسې باندې څه شوي دي، نو پهله خبره به تاسو دا وکم چې په موږ باندې دا وخت ډېر سخت وخت و، او په دوګونو خلکو دوګونو لارو تلل، موږ مرګري یو له وویل مرګري موږ لا روغلي وو، چې کوم مرګري موږ لا روغلي وو د هغو مو شکریا ادا کوو. هغو مو لا ویل چې تاسې څه لاندې اوچاتې ګو په میډیا به مو کتل چې وبریدو تاسې څه لاندې وو. نو زه به درته اول دا خبره وکړم چې وبریدای په هغه ورځ باندې نه دی پیدا شوی چې وبریدای وډور شي. زه په خپله د امجد د ترز وایم و دا مسله مو زه روچتوم. زه به په دا باندې پریس کانفرنس هم کوم. د ټولو نه اول د مو د وبریدي مشرانو درنو مشرانو چې هغه که زه ورته فخر قبایل ویایم نو هم به م غلطه نه وي، عبداللطیف افریدی لا چې مو لطیف لالاو ته هم یو، اغلا ناصر خان سابقه ایم این ای چې کم دی، اغلا حمید الله جان چې کم دی مو سابقه ایم این ای او سینیټر هم تیر شوی دی، عوامی نیشنل پارټی عمران خان، دهاجی دریا خان، شاجی گل افریدی او عباس افریدی، تاجدین سراج افریدی چې کم د پیپل پارټی د دانا الوا چې نور کم وبریدي مشرون دي، درونه مشرون دي، موږ دي غولا د مو خوستای چې زه د توسې بچای یم، توسې مې مشرون یو، زه دا خبره روچتول غوړم و د مو سره ودرېږو، زه دا خبره کې انصاف غوړم توسې مو سره ودرېږو. که د مو په دا بچو کې څه غلطۍ وي و توسې راته وویل چې دا بچی دې غلط و، د توسې به یې زه ومنم و زه به په کالور کینم. د دانه الوا خبره دې ته دا کوم چې زه صرف د خپل د ترزوی په باره کې نه یم اوچت شوی، د مو د ترزوی نه مخکې زه د مرود پښتنه کوم، ځکه چې هغه ډېر د یوې غریبې فیملی نه تعلق تای و هغه په خپله په دغه په حیات آباد کې چې کوم و دا کوم زوی کې چې سانحه شوی دو دلته چوکی دور و. د ده نه بغیر زه د طارق وخته کوم چې طارق د امجد د ترور زوی و، دا د مو د ترزوی چې کوم امجد دی د دغه د ترور زوی و، و دا د مو خپل کوم برخیل و د دغو خپلو کوم برخیلو نه مخکې زه د خیل مرګری چې د مونږ کوم وبریدی په دا واقعیا کې شهید شوی دی، زه به د ټولو نه اول د هغه اواز وچتوم و د ټولو نه اخر به زه د خپل ترزوی د امجد اواز وچتوم. د مو د دغې ویډیو مقصد صرف دا و چې مو اول صرف دا ډاکومنټس تاسو ته پیش کول چې دغه شرطې امجد
افغانی و آیا افغانی شہری و کاغا پاکستانی شہری و مجد چکم دائی پا چا چا کور و ڈپٹی کڑی و نیوار کڑی دا ڈاکومنٹس مو تو سلا و خال پا ویڈیو کی بے تو سلا صفا نوی رو گلی زب تو سلا دے دو تصویرون شیئر کوم بلا چکم دے دور خبران رو دا زب تو سلا قسم خورم چتر کم بات پیرے دے مو پا بادن کی یو چوز کئی وی نا وی ز مو دا پا حق رب بندے کا سم وی چے پا مو کی بے روح آچا ولائے دائی چے دے مو دے خلے دے خوچے دو تو کات وی چے تر حقا پیرے زد دغی واقعی نا کی ننم چے تر کم حد پیرے دے دغی واقعی دا کم آسانے ہا چے شویے دو دا کم دے مو گلونا چے دا قتل کڑی شوی دی دے دغو شفاف تحقیقات نوی کڑی شوی تر حقا پیرے دے مو دا پا حق رب کا سن بی چے ز شل زالے سل زالے پا دا کے پونسی کے گم دے مو دا بے غیراتو جون ندائی پکور پا دا خبرہ کے دے مو چے سار نوی تلائی و ز جون دائی وم دا خبرہ تر حقا پیرے زن پرے گدم چے دا غی تحقیقات نوی شوائی نو دے مو رونو خوز کر دے مو و پریدو رونو دے مو و پریدو مشورونو و بیا دے مو پختانو رونو دے مو پختانو مشورونو دے مو چے کل ہم پختون سورا دائی حقا کا سیاسی دائی کا غیر سیاسی دائی حقا کا بودا دائی کا ظلمائی دائی کا مشون دائی سمرا چی دی دے تو سر کورولا دے مو خوزتائی چے زبے پریس کانفرنس ہم کوم و تو سے ٹول لا مو خوستے چې دغه خبره لا د مو سره ودرې گو دا خبره نن په مودو پرون په بلوا زه د بل سره ویلوړ یم د بوړې چې کوم شهیدون شي وو په هغه کې زه موجود وم د دانه بغیر د پېښور په هغه کې زه ویلوړ یم پېښور کې چې کومې صانعې شوي دي په هغه کې زه ویلوړ وم د نقیب الله شهید چې کومه خبره راغلې ده په هغه کې زه ویلوړ یم وز زتو سے نا خوز دیتا کوم سوال دیتا کوم دے مو تو سے دا سوال دائی زب پای وای دارا بوندے پا داری اصاد بوندے پا دغا بوندے زب لیم نلگوم الزوم پہ نلگوم خدا خبر ہم دو چے غلطی ہم کے دائشی زد یو سوال پا طریقہ بوندے تو سے لویایم چے دا خبر لا دے مو سر ودرے بو او چے دے مو دا کم بچی کا تلکڑی شوی دی دے مو نا دا دے تو سے بچی دی نن دے مو نمبر و پا مو بوندے تیر شو سبو پا تو سے بوندے دا خبر رو رونا دو و خصوصاً زب دا خبر بوندے پا دا واجہ ویلوریم چے مونگلا پا سوشل میڈیا بوندے دا غا پا غور بوندے کے دیشی چے وہ پریدو پا تو سے چشی وی دی نو زد تاویم چے پا مونگ بوندے ہیت سم ندی شیوی زب ویلوریم تر حقا پیرے ویلوریم زب قسم خورم زب حق رب بوندے قسم خورم چے مولا ایسارو کریے دو چے تر کما پیرے یا زب دا خبر بوندے مرنوام یا دا خبر مو سار لانی رسول یہ دے مو دا پا رب قسم می چے دغی خبرینا زکی ننم و دا زب یایم چھے دا خبرہ کما دو دے مو دے چیف جسٹس آف پاکستان آرمی چیف آف پاکستان او چھے کم دے مونگ وزیراعظم آف پاکستان جناب عمران خان دے دغولا دے مو خواست دے دغولا دے مو گزارش دے چھے دا کما سانحا دے حیات آباد شویے دو پا دا بندے دا یو جوڈیشنل کمیشن رو گوڑی یو چھے دے صاف شفاف جوڈیشنل کمیشن وی وہ انکوائری پیوشی کچھرے دے مو دا بچائی دہشتگرد وو کچرے دے مو دا بچی دہشتگرد وو خوزب ام پکالور کے نم دے حالان کے دے دغو نور ہم دیرے طریقے وے آیا کا دے مو دا بچائی دہشتگرد وو نو پندغ اوریزو کے پا ہائی کورٹ کے دے دا تاریخ چلے دو وہ ہائی کورٹ لا تلائے دائیں پا ہائی کورٹ لا چے تولا کولا دے را غلا دائیں تی یہ چلا نگریب تورا بے دے آغا نا بغیر چے پا دا لیار بوندی چی رو چی تیرے گی دے کلی نا پندغ وے گئی بوندی دے کلی نا حیات آباد لا رو کشوائے لئے نو وہ تزرا چے کوسٹونا دی تو چلائی نروی سو راوے چلائی نگریف تو راوے بل چے پا دا کما طریقہ بوندی دے دو دا ویڈیو خالی شوی دو دا کما ڈراما لگے گی ڈراما سرگان دا ڈراما لگے گی زیتی دا خبرہ ہو چے تو ہم زمت مہینہ نیم زر یا ایم چے دے مو بچائی پہ کسورہ دے و دے مو دے بچینا مخ کے دے مو دے دفترس
ورځ بینه مخې د نور کسونو نه د نور کسونو چې کوم دي په دغه اواز ورور يم دا به کسور دي نو یمو تاسو ټول له خوسته خبره ډېر وګدوم نه د مو مرګریو زه ډېر خبره نه وګدوم خو تاسو له مې د خوسته سوال د تا کوم چې په دا خبره باندې روزو زه به ان شاء الله په دا باندې درنم کوم په دا باندې به زه پریس کانفرنس هم کوم او کوم قانوني جواز چې ده کوم قانوني لیار چې دوه زه به هغه زه افراط افریقا ول نه غوړم زه په چا باندې بلیم هم نه لګوم دا ادارې د مونږ ادارې دي دا ادارې د مو دي د مو کسان په دغو ادارو کې شته دا ملک د مو دی زه د دغه ملک یم دغه ملک باندې د مو حقوق دي د دغه ملک په مو باندې حقوق دي دغه ملک له مو قربانۍ ورکړي دي او خوښ کړ د مونږ د پښتون چې کومې قربانۍ د دغه ملک ته پوره دي هغه د چا نه پټې نه دي او اخر تر کومه پیرې تر کومه پیرې به مونږ دا لاشونه وچتو تر کومه پیرې به مونږ دا بچي دا غشن دي به مونږ لا په سرو وینو کې روچی اخر تر کومه پیرې نقیب دے مونگ یار نوی چھے بل روتا روشی بل دے مونگ یار نوی چھے بل روتا روشی پی خوار دے مو پا وینو تر وسا پیر سرو دے مونگ پا کبویلو سرخو چھے کم کیر وشولو پا کبویلو کی چھے کم جنوزی و چاکے شولے دے مو پا بولا کی زبی دے تداو یم چھے دے مو یو کلاس ویلو عارف چھے تر نن تاریخا پیر مو نوی آلے گی دے مو کلاس ویلو دے مو سرا پا سکول کی ٹیچر مو پا خپلا ٹیچنگ دے ٹیچنگ سرا ہم پوتی شوئے مو دے مو پا خپلا ٹیچری ہم کڑیے دو پس نو ستا میں کڑیے دو خو پا غام ٹیم کے مو پا خپلا دا سوچ کڑائے چھے مو بچولا دے مو نا چا پیدا ہو رہا سیگی نو مو سا عارف شلو بارائی چھے کم دے ٹیچر پوتی شوئے وہ ترنن تاریخ پیرے چھے دغا پا کولا گوندی بولا رو ورزا ولا وہ نا حقا سون نشو ترنن تاریخ پیرے دے مو نا آغا نا ایویار دے مو نا بے امجد سنگی ویارے گی دے مو نا بے مرود سنگی ویارے گی دے مو نا بے تاریخ سنگی ویارے گی دے مو دے بڑی کولی مردری د مو کلاس ویلو امجد د مو د ترس بیس سرا سرا د مو کلاس ویلو مو په اورینټل ډیگری کالج کې مونږ دوړو سبق پیلای دی د اورینټل ډیگری کالج چې کوم داغه په عبدرا روډ باندې دی پتا کې مو سبق پیلای دی شاہ پرویز دے مونگ پرنسپل تیر شوائے وہ پول یو یو شی رو تا پاتا دو دے امجد دی یو یو ایکٹیویٹی رو تا پاتا دو مو لا پاتا دو چھے امجد مو تر وسا پیرے پا کلی کے ہم دے مو سرا امجد دیر نیز دے پوتے شوائے خو امجد چھتا پدا سی ایکٹیویٹی کے مو چھتا سوچم نشم کوای چھے امجد بے پدا سی ایکٹیویٹی کے امدا سے مرود و بیا دے مونہ دے مو دے دو مرود و دے امجد نازیوت زب تاریک و پس اید بوندی زراوار یم زکا چھے آغا پخبلا یا دا سی فیملی ندی چھے دے غب فیملی کے کارنے نمشتا کپٹن نمشتا دائی دے غب فیملی پخبلا چھے کما دو ایجوکیٹڈ فیملی دو ٹولا فیملی دو گرون پدو کی دی امداغا شون تے دے مو کا سون چھے کم دی سپوری کا سون دی روکے دے مو نیک پخبلا دے پولیس نا ریٹائر شوائے دائی زب پخبلا دے مو سپوری کا سون دی سپوری ڈپلو بندے وسم دی لکا سنگے دے امجد ڈاکومنٹس میں تاو خان داغا شونتے دے مو پخونا دون کے سرپوری کا سون دی زب دے مو بچے پہ سنگے دے پاکستان خیلو پہ استعمالے گی دے خپل ملک خیلو پہ استعمالے گی نو بس خبرے لے رہے دے امنا دوستانو دا سوال دے تا کوم چے دا خبرے لا دے مو سر ودرے گو دے مو پری دوم شرون چے پا کما طریقہ بندے تو سے روتا بیا یو پا گا طریقہ زی تو سے سراتا یوریم چے کما طریقہ روتا تو سے خوخاو تو سے روتا کما یار خوخاو پا گا طریقہ خو سوال دے تا کوم دے مو پری دوم شرون سوال دیتا کوم چې په دا خبره باندې د مو سره ودرېږو مو سپورټ کو ان شاء الله په دا باندې به زه په دا دوه درې ورځې کې پریس کانفرنس هم کوم او زه به کالم کوم زه به تاسو روغوړم امید لرم چې تاسو به مو سپورټ کوو دا د مو سپورټ کول نه دي دا د اوپریدي سپورټ کول دي دا د پښتون سپورټ کول دي دا د مو دي عزت خبره نه دو دا د کوم اوپریدي عزت خبره دو دا د مو دي عزت خبره نه دو د ټول پښتون دي عزت خبره دو د مو بچای مخ یو ځای ته ول چلوړو هغه بیا نو واپس کیږي کومه د سونی خبره درایم دمو بچای نو واپس کیږي خو سبود تو سه بچی دمو بچی دی په غو باندې روانه دو زه تو سه نه تاسو کوم چې مو سره ودرېګو والسلام.